نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه امهاتهم واولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين الا ان تفعلوا الى اوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين وقول طالب المانو دا زمون سر دا سورة احزاب الدرس الاول الف او بدي درس کے زمون سر اتا ایتو نو ایک تا اٹ نو تقریبا ایک تا فائو یعنی دا پینزو پوری جکم آیتو نو دا غی اوے لیشو پائی کیا غدو سوالات زمون سر جکم دے ناغا ہوں آل شو اس داخلانی جکم آیتو نو دی چھے تا اٹ پدی کی زمون سر دا پا مفہومات شتا دے خو سوالات پدی کی نشتا دے بارحال تا سور دی آیتو نو ترجمہ دا غی تفصیل یعنی تشریح ہم یادا کئی لازمی دا چھیارا د دین تاسو مطلب دا دے تاسو دا یاد کی او دا غن سوالات راشی او مطلب دار بیا غا تاسو ته آسان شي نو الله تعالی فرمای چې ان نبی اولا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولا ډیر نزدې ده بالمؤمنین مؤمنان ته من انفسهم دخل زانوننا وازواجه او بیبیان دې پیغمبر علیہ السلام امهاتهم میان دې دې مسلمانانو دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مومنانو ته د خپل ځانونو نه هم سیوا دي حدیث مبارک ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین تاسو کې یو کس مکمل ایمان والا کامل ایمان والا نشي کېدلی تر څو پوری چې داغه زما سره محبت احب الیه د خپل ځان نه یعنی سیوا نه او دغه سی د خپل مور او پلار نه د خپل بچو نه او د ټولو خلکو نه سیوا نه دا مکمل ایمان والا یعنی کامل ایمان والا نشی کېدل عمر رضی الله عنه نازته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پوښتنه کوي عمر استاد زما سره څومره محبت ته څومره مینا دی را سره دا عمر رضی الله عنه ورته فرمایي دا الله رسولا ما ته د خپل مور او پلار نه ما ته د خپل اولاد نه او د ټولو خلکو نه تجھ دې نه محبوبي نبی علیہ السلام ته پوښتنه کوي عمر د خپل ځان نه ته محبوب یم او کرے عمر رستران هو غلی شو خپل حضرت یو قتل چیر زما د حضرت سوې دی ټیم کې لک سات پس عمر رستران هو د خپل مبارک ان الفاظ وزي بيد الله رسول ما ته د خپل ځان نه هم محبوب یی نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمای عمر الان است ایمان وس مکمل شو تو اس کامل مؤمن شو خوګو طالب علمانو چې نبی علیہ الصلات والسلام دا آیات کلمه ته د دې خبرې دعوت راکې چې مؤمنانو تبا نبی علیہ الصلات والسلام د خپل ځانونو نه محبوبي د ټولو خلکو نه د خپل بچو نه د خپل اولاد د ټولو خلکو نه زیات محبوبي او دغه فریټیکل چې کم دین صحابه او خودلا چې را نبی علیہ الصلات والسلام هغه د څنګه محبوب او په نبی علیہ الصلات والسلام خپل مالونه خپل جانونه خپل هر څه قربان کړل هغه صحابه ها نو چې دغه خبر مونږ ته هم دا قران مونږ ته وای چې نبی علیہ الصلات والسلام ډیر زیات نزدې دي مؤمنانو ته د خپل ځانونو نه او د نبی علیہ السلام چې کمی بیبیان دي او ازواجه امهاتهم د نبی علیہ السلام چې کمی بیبیان دي نو دا د امت میان دي دا غو موریان دي یعنی دا غي حیثیت و تحصیل دي و اولو الارحام و غرشتہ دار بعضهم بعض دي اولا نزدې دي به بعض بعض ته فی کتاب الله په کتاب د الله کې من المؤمنین د مؤمنانو نا والمهاجرین او د مهاجرین نا دلته یو مسله یاد ساتي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینې ته چې کوم دین هجرت وکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه کارونه وکړل او پاره کې یو کار دا نبی علیہ السلام وکړلو چې د انصار او د مهاجرینو په منځ کې چې کوم دین مواخات مواخات چې کوم دین هغه قائم کړ
یعنی مؤخات و رور ولی تا رور ولی دا صحابه و منس کی قائم کرلا اگر رور ولی ان داسی رور ولی قائم کر رسول الله صلی الله علیه وسلم بای چارا چوت ویلی شی چې په دنیا کې دا غي مثال نشي مونږ د کېدلې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه انصار او مهاجرین یو انصاری د بل مهاجر چې کم دی رور ګرځولې شو یعنی دا انصاری ته چې دا مهاجر ستارور دی اره یو کس تخبل خپل مرګره میلاو شو ان تر دې پوری چې یو صحابي بل صحابي ته چې الکا زما کور کې چې کم دی نه تو بي بیان دي ته یو بي کم استا خو خې زما غې ته طلاق ورکم او د تیر شي ناګه سره بستاني کاوش او ته د دېستا مبارک شي برحال بل ارسه وسره نیم کړ خود دې کې قران کریم وایي چې دغه انصار او مهاجرین هغه ستاسو رونه دي هغه خپل زبانه خو چې ستاسو کوم خونی رشتہ داران دي نه ستاسو نږدې رشتہ داران دي رور دې پلار دې د ترزوې دې د ماما زوې دې او اولل ارحام هغه د خون رشتہ دار چې کوم مطلب دادي بعضهم بعض دي اولا نږدې دي به بعضن بعض ته په کتاب الله په کتاب د الله کې یعنی ستا میراث چې کوم دین هغه به داخله کوي د زنه چې رستا مهاجر رور دې هغه ته میراث پاتې کې نه میراث هغه ته نه پاتې کیږي میراث پستا پاتې کیږي چې کوم ستا رور دې ستا خور دې مطلب دار ستا پلار دې ستا مور دې ستا خزه دې د ستا رشتہ دار نږدې مطلب دار دوی ته به میراث پاتې کیږي ها پاتې شو من المؤمنین والمهاجرین اغسدی نو الا مگر ان تفعلوا چتا زوکی الى اولیائکم د خپلو دوستانو سره معروف او نیکی له دینه قران تاسو مننه نه پرمایل چې ته د مهاجر سره چې کم نه نی رو ولی مکوا اغه سره خما کوا دا اغه سره مطلب دی دغه مکوا دا اغه سره به هم کې حکم چې ستا خونی رشتہ دار دی لستارونه دی اغه به دی خبرې کې مطلب دار دی الله په کتاب کې په میراث کې اغه ځان لري دا سینه چې اغه په میراث کې دا انصار مهاجر ستا سره په میراث کې نشي شریک کېدل کان ذالک فی الكتاب او دید اکار په کتاب کې مستور لیکل شوی و اذ اخذنا وکړه چې موږ واغسته من النبیین د پیغمبرانو نه میثاقهم وعدت وی و منک استانا و من نوح ان نوح علیہ السلام نو ابراهیم او د ابراهیم علیہ السلام نو و موسی او د موسی علیہ السلام نو عیسی ابن مریم او عیسی زوی د مریم علیہ السلام نو و اخذنا موږ واغسته و منهم ندوین میثاقا غلیظ و وعده مضبوطا نو سو وعده وا اغه د الله د دین د اقامت دا الله د دین د غلبه دا الله تعالی د دین د اشاعت دا الله تعالی د دین د خورولو د ټولو پیغمبرانو دا وعده غستل شي وا چې تاسو به د الله د دین ان دا به تاسو زمواري دا به تاسو غالب کوي دا به تاسو خلکو ترسوي دا به تاسو ان زمواري وي نو دا وعده د ټولو پیغمبرانو ناغستي او ټولو پیغمبرانو په بهترین طریقه سره د خپل وعده چې کوم دی هغه سکړه یعنی هغه پوره کړی دا او الله فرمایلی اس ال صادقین د پاره د چې تپوسو شي د غریشتونو نه ان صدقهم په باره د رښتیا ویلو د دوی کې وعد للکافرین او تیر کړه موږ د کافرانو د پاره عذاب الیما عذاب درناک فغو طالب علمانو دا زمو سره دا رکو چې دا یعنی الدرس الاول 1 تا 8 آیاتونه چې کم دینه دا زمو سره پوره شول نو تاسو ته عرض دا لې چې دا کم آیاتونه زمو سره دی د 1 نواله تر دا اٹا پوری د دی آیاتونو ترجمه چه کم دینه دا تاسو لازمی چه ده یعنی یاد کرنا ترجمه لازمی یاد کری یو خبر دو خبر پا دی رکو که چه زمان سر دو سوالات تی دوان سوالات چه کم دینه دا بتاسو یعنی یاد کری پا دی رکو که تقریبا زمان سر چه کم دینه مفهوماتی عبارتی سوالات تی کم چه زمان سر عبارتی سوالات تی نو آغا عبارتی سوالاتو یعنی اگر تاسو پر ترجمه سره حل کول شئ چې لاول نه عبارت داده چې ما جعل الله چې دې ګرځولې الله تعالی رې جوړین دی پاره دی وسړي من قلبین دو زونه په جو په هی داغه پسینه کې نو دا خو ترجمه شو او په دې کتاب کې لیکلي هم د پورتو کې مشتره وختو کوم تاسو ته ویلې شو لا چې تاسو به ځان پوهې کې یو دا مفهوم دی دویم نمبر عبارت ته وما جعلوا نذكر زولی الله پاک ازواجکم اللائی بی بیان استاسو آغا تو ظاهرون چی تاسو زیار کوئی من هن دوی تا امہاتکم پشاندہ میان دخ پلو او در ام لمبر النبیو چی نبی علیہ السلام اولا نزدید بالمؤمنین مؤمنانو تا من ان پسیهم دخ پلو زاننا دا دری وانا عبارتی سوالات دا کب دری عبارات چی دی دا دی مفهوم چی کم دین تاسو با هم یادا کئی او دا غی سر دا دی ترجمه با هم یادا کئی او دا وتا سهولی کوي په یادو باندې چې تاسو ته یاد شي الله رب العزت دې عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات